الرحمن الرحیم. امام بخاری رحمت اللہ علیہ باب دی باب الصلاة فی الجبۃ الشامیہ. امام بخاری باب دی چې منځ کول په هغه جبه کې چې هغه په شام کې ساده شوي. دا څنګه ده؟ شام په دغه زمانه کې دارالکفر و. نو معنا دا ده چې په دارالکفر کې کومې جامې تیاریږي هغه جبه ده. جبه دا کوټ غوندې دی، که هغه جبه ده او که کمیس دی او که پرتوګ دی او که هغه صادر دی او که هغه لنګ دی، او چې په دارالحرب کې کومې جامې تیاریږي مسلمان هغه اغوستی شي او مسلمان یې اغوستی شي. وقال الحسن فی الثياب، وای حسن بصری د جامو په باره کې کمې جامې ینسجوها المجوس چې سازی هغې له مجوسیان د هغې کډۍ کوي. کډۍ خو پېژنې جامې چې سازی. او لم یرا بها بأسا. امام حسن بصری په دغه جامو باندې چې مجوسیانو به تیارولې او هغې به کډۍ کولې، دې باندې به امام حسن بصری شاګرد د صحابه باک نه ګاڼه، ویل خیر دی استعمالولی شي. وقال معمر رأيت الزهري يلبس من ثياب اليمن ما صبغ بالبول. معمر وایي چې ما امام زهري لیدلی و، شاګرد دی دا د صحابه هم. امام زهري ډېر لوی عالم دی. وی اغوسته به د جامو د یمن نه، یمني کپړه به اغوسته، ما هغه کپړه صبغه بالبول چې هغه به رنګ شوي وه په میتیازو باندې، په میتیازو به رنګ شوي وه او بیا به انځلې شوي وه. دا د بولو نه که مطلق بول شي نو بیا انځلې شوی دی، خیر دی. او که د بول نه د ما یوکل لحمه شي نو دا مختلفون پی مسله ده. ډېر خلک په دې باندې قایل دی چې دا پات پوهېږئ په دې باندې که او دا به داسې به یې کوله چې سپڼسي به یې کله تیار کړه نو بیا په میتیازو کې به یې خوشته کړه او پکې به پراته وو، نو د هغې نه به زیړ رنګ یې واخیست، نو دا جامې به زیړ رنګې وي. خو وروسته به یې وینځلې نو بس پاک به شو. ګوره پخوا دا یو مسله وه، ویل که چا نه خر ورک شه که نه نو هم په دې شامي کې دي ګوري. شامي هلته موږ سره شته دی، ویل په دې شامي کې دي ګوري. په فقه کې هغه لکه داسې یو غټ کتاب دیسي نه دي پرېښي. نو دغسې په احادیثو کې بخاري رحمه الله هم څه نه دي پرېښي. دا خبره هم درته ذکر کړه چې په میتیازو کې کوم سپڼسي پاسته کړی شي او رنګدار کړی شي او هغه بیا ترېنه کپړه سازه شي ووینځلی شي لمونځ پکې کېږي. او وصلى علي بن ابي طالب في ثوب غير مقصور. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ با منځ کو په هغه جامه کې چې نوې جامه به وه او د کفارو د ملک نه به برآمد شوې وه او بې د انځلو نه به یې پکې منځ کو. یعنې د کفارو د ملک نه به کپړه راله، نوې کپړه ده، خو علي رضی الله تعالی عنہ د هغې انځل ضروري نه ګڼل. مقصور وایي معنا انځلې شوی، غیر مقصورین معنا غیر انځلې شوی. خو دلته فتح الباري لیکلي دي نه مراد جدید کپړه ده، نوې کپړه ده چې د کفارو د ملک نه به راوړی شوه
نو هغه به انزلو اچوله. نو اوس دا پخوا چې به دغه راتلل زمونږ دې ملک ته بار ملک نه که نه، اوس د خپل ملک نه هم راځي دا کباړ چې دی. نو دې کباړ کې دا مسله سازیږي چې علي صاحب دغسې کباړ باندې به وینځلو به یې استعمالو، اگر چې بهتره دا ده چې سړی استعمال ووینځي. دا یو شو. حدثنا يحيى قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن مسلم عن مسروق عن مغيرة بن شعبة قال كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر. واي شعبة مغيرة زوج شعبة زوم نبی علیہ السلام سره په یو سفر کې پکاله یا مغیره تو وای ماته نبی علیہ السلام چې اے مغیره خذل اداوت راواخله چې کم دی لوخه د اوبو دوبو له خراواله فاخذتها ما راواغستو فانطلق رسول الله صلی الله علیه وسلم پس لاړ شه پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم حتا توارى عني حتا چې مانې ځان پټ کو فقضا حاجته نو خپل حاجت پورا کین او د سمات کړلو وعليه جبة شامية او په د باندې یو جبه وا کوټو چې تیار کړی شوی او چې کوم دی په شام کې تیار شوی کوټو. نو دا یې چولی و فذهب ليخرج يده من کمها. نو شروع شو نبی علیه السلام چې راوباسي لاس د لستوڼې دینا. نبی علیہ السلام دا لاس داسې دی نو دا کوشش کوي چې دا لستوڼې داسې را ادا کړي داسې نو داسې نه کېږي. نو چې داسې نه کېږي نو داسې ویسته داسې په شای بوته پوه شوئ په دې باندې. نو دا یو بله خبره شوې تنګې جامې څنګه اچولي جبة الشامیه ضیقة تنگه وه. نو دا چونکې بل ځای کې تیاره شوې ده او نبی علیه السلام دغه ځای استعمالوي نو پته ولګي چې داسې د تنګ کوټونو اچولو ممانعت نشته دی چې سړی دې نه اچوي. دا معنا ده. نو ځکه وایي نو نبی علیه الصلاة والسلام کوشش کوي چې دا لاس لستوڼي نه راوباسي فضاقت دا لستوڼی تنګ شو نه راوتتې شاته نه ته دا که لستوڼی نو په اخرج یده من اسفلها دا لاس خپل د لاندې طرف نه راوویسته په سببت علیهما پې اوبو ور واړولې فتوضا اودس یې وکړو وضوءه للصلاتې په شان د اودس دپاره د مانځه ومسح علی خفیه په موضوع یې مسح وکړه ثم صلی به یې لمونځ وکړو. باب کراهیت التعری فی الصلاة وغیرها. امام بخاری باب دی مکروه دی بربنډتوب په مانځه کې او په غیر مانځه کې. په مانځه کې به هم ځان نه بربنډې او په غیر د مانځه نه به هم ځان نه بربنډې. تعری ځان بربنډولو ته وایي او دا ګورې د دې محدثینو یو اصطلاح ده چې دوی کراهت ذکر کړي مراد کراهت تحریمی دی او تحریمی کراهت چې کوم دی دا حرام ته نږدې دی بلکې حرام دی. پیږی پرې باندې حدثنا مطور بن الفضل قال حدثنا روح قال حدثنا زكريا ابن اسحاق قال حدثنا عمرو بن دينار قال سمعت جابر بن عبد الله ما جابر رضی الله تعالی عنهما نواوردل يحدثه بیان کوي چې ان رسول الله صلی الله علیه وسلم کان ينقل معهما. جابر رضی الله تعالی عنه دا خبره د پیغمبر خدا نه اوریدلې ده یا د هغه صحابو نه اوریدلې چې په هغه وخت کې د پیغمبر خدا سره موجودو د مکه معظمه دور خبره ده او دا هغه وخت خبره ده چې نبی علیه الصلاۃ والسلام ته نبوت ملاو شوی هم نه دی او عباس او دې دواړه چونکې بیت الله سازیږي او ټول قومونو نه خلک راغلی دی او د هر کور کسان پکې کار کوي. د عبدالمطلب د کورنۍ نه او د ابو طالب د کورنۍ نه دوه کسان پکې لګي یو عباس دی او یو رسول الله دی او دا تقریبا داسې امزولي دي نږدې دي یو بل ته تره وراره
نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام یو لنګ دی جامې چېرته وي یو لنګ دی نو چې کاڼې راځي نو په دې اوږه باندې ږدي اوږه مبارکه بربنډه ده اوږه بربنډه نو تره ورته وویلې چې وراره که داسې وکړې که نه چې دا لنګ د ریله کې او دا په دې ولي باندې واچې نو دا ګټه به دله دا ولې نه خوږئ داسې وکړه نو څنګه چې هغه نبي علیه السلام خو د تره خبره ومنله څنګه چې دغه د ځانه لر که بس ناڅاپه پې بېهوشي راغله او پرېوته بېهوشه شو او چې هوش کې راغله چې جامې رال راکړئ خپل لنګ رال راکړئ د دې نه وروسته پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم چېرته په دې حالت کې نه دی لیدلی شوی نبي علیه السلام پیدایشي لحاظه پیغمبران خدا معصومي او پیغمبران علیهم السلام ذاتی طور باندې د غیرت ډک خلک دي بیا نبی علیہ السلام چرته نه دی راشوی ما پرې سیرت کې دا کتلی دي دی به تر ځان سره سملو ابو طالب ډېر ورته ګران و که نه نو یو ورځ ورته وایي چې وراره راشه که نه را سملی نه راسه هغه وایي زه خو تا سره ملاست یم بیا ورته وایي بیا تره ته وایي ځکه دا مسله وه پخوا دا د جامو ډېر قلت و نو خلک به بربنډ سملاسته پخوا زمونږ د دې ژوند پرې ابتدا کې هم دا مسلې پرې بر علاقو کې وې چې خلکو به جامې دا کولې که یو سړی به د کمیس نه ونیو که نه ګوره جامې راله ونه شلې پوهېږئ په دې باندې جامې به ګوره راله نه شلې که ما وې خیال دی جامې به نه شلې نو دې تره ته وایي چې تره چې وایي چې زه چاله دا اجازت نه ورکوم چې ما ته وګوري وړوکی دی اتو کالو دی داسې پیدایشي لحاظ سره نو دا هغه حدیث کې دا هغې ته واقع ته اشاره ده نو اوس دا چې جابر وایي نو جابر خو خدای خبر چې هغه وخت به پیدا و که نه به پیدا نو دا یو د یو بل صحابي نه اورېدلی دی یا پیغمبر خدا دا خبره په خپله کوله او دته نه برای راست اورېدلی دی نو ځکه وایي چې دا او نبی علیہ السلام کان ینقل معهم الحجاره چلول به د دې قریشو سره دا هم ضمیر قریشو ته راجع دی کانو لرا للکعبة د پاره د بنا د کعبې کعبه سازېدله وعلیه ازاره پیغمبر خوا باندې یو لنګیو فقال له العباس تره ورته وایي عمه چې د تره دی یبن اخي ای وراره لو حالت ازارکا لو حللت ازارکا که ته اوس پړې غوټه د خپل لنګ نو په جعلت علی منکبیک او دا لنګ ته په اوږو باندې واچې دون الحجاره د کاڼو نه لاندې نو ستا دا ولي به نه خوږئ دا کاڼي قال فحله وایي راوي نبي علیه السلام دغه اوس پړده خپل لنګ فجعله علی منکبیه په خپلو اوږو یې واچاو فسقط مغشیا علیه را پرېوته نبي علیه السلام بېهوشه فما رؤی بعد ذلک عریانا د دې نه وروستو چېرته په دنیا کې پیغمبر خدا بربنډ نه دی لیدلی شوی باب الصلاة فی القمیص والسراویل والطبان والقبا امام بخاری باب دی کتاب الصلاة شروع دی دا خبرې ځکه کنې مولیان نه بیا تپوس وکړه پته برته ولګي امام بخاری وایي مونځ په کمیس کې هم کېږي په کمیس او په پرتوګ کې چې سړی کمیس واچوي او پرتوګ واچوي مونځ پکې کوي دې کې هم کېږي او دارنګې مونځ کول په کمیس او په سراویل او طبان کې طبان چې کومه دی نو دا دغه ته وایي دا د دې جامو نه لاندې عام طور سره ښځې استعمالوي جانګې ورته وایي طبان جانګې
دا خلق استعمالی. دا گویا کې دا توبان چې دی نو دا گویا کې سراویل دی خو دغې نشته، دا پنسې نشته. پوهېږئ پرې باندې بې پنسو سراویل دی، معنا یې دا شوه. او دې کې پورا عورت نه پټېږي. خو که اوس ته کمیس سره دا سړی واچوي نو څنګه مونځ پې کېږي که نه کېږي؟ کېږي پې مونځ. اوس که دا دې بوډیا ته ووایه چې سړي پرتوګ دی ګوزي کېږي، نو چې جانګې وي نو مونځ کېږي. دا معنا دا یو شو. اول قبا او دارنګې مونځ په قبا کې کېږي. قبا دغه کوټ دی. تاسو ادا کې به ویل که نه طالبانو ته چې یو سړی و هغه دغه له کپړه راوړه، زید نومونه سړي دغه درځي، ویل ما له دې نه کمیس ساز کړه. نو هغه ویل زه داسې کمیس به درله ساز کړم چې نه به څوک دا پېژني چې کمیس دی او نه به دا پېژني چې دا قبا ده. نو هغه ویل ډېره ښه ده ساز یې کړه، خو زه به هم ګورې شاعر و دا سړی. ویل ما نه خو خبرې کړه. نو رښتیا ویله کمیس هغسې ساز کړ. نو هغه په غوږ ګوته کېښوده، ویل حات لي زیدون قبا لیت عینیه سوا. وایي ما له زید ټیلر چې کوم دی دغه ساز کړه، زه حات لي زیدون قبا ما وګنډه ما لره چې کوم دی زید ټیلر قبا خو لیت عینیه سوا. کاش کې دا سترګې دواړه برابر وې. دغه یوه سترګه ړنده وه. نو دې دوه ترجمې دي. کاش کې دا سترګې دواړه برابر وې، دا بله هم ړنده وې، دا خیري دي. او کاش کې دا سترګې برابر وې، دا بله هم روغه وې، دا دعا ده. دا ګوره ته معلومه ده شي احساس کې چې نه به کمیسي او نه به قبایي. زه هم تا ته داسې خبره وکړم چې نه به مدحی او نه به ذمي. پوهېږې قبا پورې خبر را یاده شوه. نو دا د دې اصل کې داسې به یو بل سره سې لګوئ داسې په کمیس او په سراویل کې، په کمیس او په توبان کې، خیال دی په سراویل او په توبان کې، په توبان او په قبا کې، په دې ټولو کې مونځ کېږي. حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن محمد عن أبي هريرة قال قام رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فسأله عن الصلاة بالثوب الواحد. یو سړی راپورته شو، نبی کریم نه تپوس کوي، اے د الله پیغمبره مونځ په یوه جامه کې کېږي؟ نبی علیه السلام ورته داسې وکاته، قال او کلکم یجد ثوبین. ولې مرګرو تاسو ټول داسې یې چې دوه جامې مومئ؟ څنګه ما نه تپوس کوي چې په یو جامه کې مونځ کېږي او که نه کېږي؟ ولې ستاسو د ټولو دوه جامې دي څه؟ تاسو کې خو د اکثر یو جامه ده. یعنې معنا دا ده په یوه کې مونځ کېږي. ثم سأل رجل عمره، بیا یو سړي د عمر نه تپوس وکړه، یاره جي سرې خیال دی چې په یوه کپړه کې مونځ کېږي؟ فقال عمر ورته وایي اذا وسع الله، کله چې الله در باندې پراخي راولي او مالداري راولي نو په اوسعو تاسو هم پراخي کوئ. بیا کمیس هم اچوه او پرتوګ هم اچوه. نو جمع رجل علیه ثيابه صلى رجل في ازاره. سبکی معنا دا ده جمع رجل علیه ثيابه، را جمع کوي یو سړی په ځان باندې جامې. نو که څو جامې په ځان باندې اچوي دي، کمیس یې مه اګوستی، پرتوګ یې مه اګوستی، څادر یې په ځان راواچو، کمبل یې په ځان راواچو. او صلى رجل في ازاره ورداء، مونځ به کوي یو سړی په لنګ کې او په څادر کې. د یو څادر د لنګ ووایو او بل په اوږو راواچوه. او فی ازار و قمیس، لنګ ووهه او کمیس هم واچوه. فی ازار و قباء، لنګ ووهه او بره په قبا واچوه. فی سرابیل و ردا، پرتوګ واچوه او پاسه په څادر راواچوه په ځان.
پی سراویل و قمیص پرتوګ واچوه ورسره کمیس واچوه او پی سراویل و قباء او دارنګې په پرتوګ کې او په قبا کې دې کې مونځ کیږي و پی طبان و قباء او دارنګې په جانګي کې او په کوټ کې و پی طبان و قمیص او په طبان کې په جانګي کې او په کمیس کې مونځ کیږي قال واحسبه وای دا شاګرد ابو هريره چې زه ګمان کوم چې عمر داسې وویلې چې قال فی طبان و رداء په جانګي کې او په صادر کې مونځ کیږي پیږي پرې باندې ځکه چې صادر خو غټ دی نو لاندې ورنونه او خپې هم پکې ورسره پټې شي حدثنا عاصم بن علي قال حدثنا ابن ابي ذئب عن الزهري عن سالم عن ابن عمر قال سأل رجل رسول الله صلى الله عليه وسلم یو سړي د پیغمبر نه تپوس وکړ فقال ما يلبس المحرم يرجي محرم بکمی جامعه چي په احرام کې یو حجي بکمی جامعه چي فقال لا يلبس القميص نبی علیہ السلام دا جواب ورنکو چې دا باچي دا اوږده خبره ده نو لنډه خبره په جواب ولا ورکو باسلوب الحکیم داسې ورته ویلې فقال لا يلبس القميص حاجی صاحب به کمیس نه اچي ولا سراویل او نه به پرتوګ اچي ولا البرنس نه به بارانۍ په ځان راچي ولا صوب مسه زعفران او نه به هغه جامه اچي چې هغه مسه شوي وي رنګ شوي په زعفرانو باندې زیړ رنګ ولا ورسن او نه یو بل بوټی دی چې ته ګوري ورس وایي هم زیړ دی په ګوري ورس کې رنګ شوی دا په زعفرانو کې دا جامې به هم نه اچي او لم یخا فمن لم یجد نعلین کم حاجی صاحبه چې پیزار نه مومي نو فلیلبس الخفین موضوع دی واچي وليقطعهما او کټ کی دی لرا حتی یکون اسفل من کعبین حتی چې دا شی لاندې د پړکونه یعنی دا کې هو پړکېم پټی کنه په موزه کې نو دغه حصہ به کټ کی بیا دی ګټونه به لاندې کټ کی چا پیرا نو ځکه وایي حتى يكون اسفل من كعبين وان نافع عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم مثله دغه سره روایت ددنه عمر غلې دي باب ما يستر من العوره امام بخاری باب دی اغا ما يسترو اغا چې پټي عورت لره معنا دا یعنی ما الذي يجب اغه شی چې لازم دی چې پټ کی عورت لره دون جامه دا فرض دا چې دا عورت پی پټ شي حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا الليث عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن ابي سعيد الخدري انه قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم نبی علیہ السلام نهي فرمایلی وا عن اشتمال السما د اشتمال سمانا اشتمال سما دی توایی چې ان يتحل الرجل بثوبه ولا يرفع جانبا يشد على يديه ورجليه المنافذ كلها كصخرة السما یعنی دا سی په ځان باندې کپڑا راواچي چې د خپل لاسونو خپل ټول پکې راتاو کی یو لوی صادر دی او دا سړی رضانه دا سره راتاو کی چې دا خپیم پکې پټ شي او دا لاسونه مور سره پکې پټ شي او په دې باندې راواړي او لاسونه خپل پکې دنه کلک پدې نو دین نبی علیہ السلام منه فرمایي چې دا چل بسره نه کوي او دا دغه وجرا ده چې کدا را پریوزی نو سړی چې را پریوزی زر لاس لګی کنه ځکه چې کله خو ضرورت راځي نو لاس پر احکار کول څنګه بل لاس راحکار کې د دې وجنا د دینه نبی کریم صلی الله علیه وسلم
منع فرمایلی دا چې دا کار به نه کوئ، دا کار به نه کوئ، دا معنا شو. او وان یحتبی الرجل فی ثوب واحد لیس علی فرجه من شیء، او دینم نه فرمایلی دا حضرت چې احتباو کی یو سړی په یوه جامه کې او نه د په شرمګاه باندې د دې جامې نه څه حصه. احتبا دې ته وایي، احتبا چې سړی په دې خپلو کناټو باندې کینی داسې او دا خپې داسې ودرېږي داسې پوهېږئ په دې باندې که دې ته احتبا وایي. او دا جامه په ځان باندې راواچوي داسې، نو دی داسې ناست دی نو لاندې کالي ښکاري، پوهېږئ په دې باندې. نو دا احتبا ده. د دې احتبا نه نبي علیه السلام مخکې ستاسو بره لیکي ستاسو په حاشیه باندې عن اشتمال السماء وان يتحلى الرجل بثوبه ولا يرفع له جانبا ويشد على يديه ورجليه المنافذ كلها، بند کی او اتړي په خپلو لاسونو او خپو باندې هغه منافذ ټول که صخرة السماء لکه د مضبوط کوټلي کاڼي التي ليس فيها خرق ولا صدع، هغه کاڼي چې پای کې سیریوالی نه یو چاودی پکې نه. ويقول الفقهاء وان يتغطى بثوب واحد، فقهاء دا ترجمه کوي دا ما چې وکړه. او فقهاء وایي چې ان يتغطس بثوب واحد، یو سړی په یوه جامه کې ځان پټ کي، لیس علیه غیر بله جامې نشته، نو په یرفعو من احد جانبه، دا یو پلو راوالي نو پرې اوږې راواچوي، نو چې په اوږې راواچوي نو په یضعو علی منکبه، دا پرې اوږه باندې کېږي، نو په تنکشف عورته. او یکره علی الاول، اوله طریقه مکروه ده لئلا یعرض له حاجتا، اسې نه چې دی په صادر کې کلک ځان راتاو کړی دی او ناڅاپه ته حاجت را پیدا شو من دفع بعض الهوام، مار را روان دی، لړم را روان دی، مچۍ را ولوېدله او غیره، نو په یتعذر علیه ګران به دی ورپسې لاس څنګه راوباسي، او یعسر یا به دا به د باندې ګرانه شي. او یحرم علی الثاني، دا دویم طریقه د دغه چې دا فقها چې کومه ترجمه کوي په دې معنا باندې دا دغه چې کوم دی حرام کار دی. ولی ان تنکشف بعض عورته او لا يكره والا يكره وهو بمحملة ومد، دا خلاص خا. او دا ان يحتبا چې مې ویلي وان يجلس على اليتيه، یو سړی په کناټو باندې کینی، وينصب ساقيه، او دا خپل پنډۍ ودري عليها، ويحتوي بثوب، او یو جامه په ځان باندې راواچي، او نحوه او بيده، داسې جامه داسې، دا احتبا ده. ما ته وګورئ دا دغه ځان سره سې وتړي، دا خپلې خپې داسې وتړي، داسې وتړي. دا عرب به کولی چې باز ته به کېناسته که نه، نو دا به یې کولي داسې، بیا به دا لاسونه به یې وزګارو که نه، نو لاسونه به یې وال داسې چې هغه چل دی او دا چل دی او دا چل دی، او نور ښه برابر ناست تکیه ده، دې ته احتبا وایي. نو دې کې دا یو دغه باندې هسې احتبا وکړه ناست دی، او د هغوی عام طور سلنګونه نو لاندې به کاري ښکاره کېده، نو دا حرام کار دی، ځکه عورت ښکاره کول بې مقصده دا حرام دي. بهرحال دا بخاري دا وایي داسې. نو حدثنا قبيصة ابن عقبة قال حدثنا سفيان عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة قال نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن بيعتين، عن اللماس والنباز، وعن يشتمل السم، وأن يحتبي الرجل في ثوب واحد. وايي ابو هريره چې نبی علیہ السلام نه فرمایلی و د دو بیعونه چې دو بیع دي دا به نه کوئ. عن اللماس، یو لماس یو بیع ده، لماس دا بیع ده. بطور مثال کپڑی دکان دی، جوړې دغه ایښي دي، دکاندار ایښي دي چې په پره باندې
نو د هغه زمانې دا رواج دا لماس دا بیع وه چې دې کمې جوړې له به د ګوتې ویوړې به دا داسې مثال دی لکه د بجلۍ د کرنټ به دا تا پورې ونښته دا به اوس کمرې او کچوې دا به الې دا بیعه د لماس ده د لمس نه د لاس راکړه او نباز دا دویمه بیعه وه هغه دا ده چې ته به دوکان ته رالې اوس کپړې هلته پرتې دي او دوکاندار کمه کپړه تا ته راوویشته بس په تا پسې تین شوه دا نباز د نبض غورځولو ته ویلی کېږي او دا به کتاب البیوع کې بیا راشي هلته به بیا تفصیل درته وکړم او ان یشتره دویم د دوو اغوستونو نه نبی علیه السلام منع کړې ده یو ان یشتمل السما یو دا چې سړی په ځان باندې داسې څادر راواچوي چې لاسونه خپې پکې ټول راتاو کې پټي کړي او دویم دا وان یحتبي الرجل فی ثوب واحد چې احتبا وکړي سړی په یوه جامه کې او لاندې عورت ښکاري حدثنا اسحاق قال حدثنا يعقوب بن ابراهيم قال اخبرنا ابن اخي ابن شهاب الزهري عن عمه قال اخبرني حميد بن عبد الرحمن بن عوف ان ابو هريره قال بعثني ابو بكر في تلك الحجه ابو هريره وی زه په دغه حج کې ولیږم مال را ابو بکر په دغه حج کې فی المؤذنین په اعلان کوونکو کې یوم النحر دا داسې چل شوی چې نبی علیه السلام په نهم کال د هجرت باندې ابوبکر صدیق امیر الحاج مقرر کړ وروسته ورته مشران وویل چې جی تا خو ابوبکر راکړه خو ابوبکر خو ستا د قوم نه دی ستا د کور نه خو نه دی ستا د کور سړی ته معاهدې ماتې مشرکانو سره هغه معاهدې به ستا د کور سړی ماتوي نو علي رضی الله عنه ورپسې روان نو په لار کې یو ځای کې ابوبکر صدیق دمه کوي د پیغمبر خدا د اوښې اواز یې وده هلکه د پیغمبر خدا د اوښې اواز نه دی چې کتل دقه ده راله او علي پې سور دی حضرت ابوبکر ورته ویل امیر رالی که مامور علي صاحب ورته ویل مامور راله یعنې سته په خپله عهده پوهېږي ستا عهده به پسې ما ته بل کار حواله شوی دی نو ځکه دی وایي چې ابوبکر موږ ولیږلو نو دا د علي سره ولیږلو نو علي صاحب ته دا ویلي یو دا خبره چې آینده کال به مشرک حج له نه راځي او نه به د بیت الله شریف نه څوک بربند طوافونه کوي او جنت ته سوا د مسلمان نه بل څوک نشي تللی دا یې ورته ښودلې وي نو د علي صاحب سره به ابوبکر دغه وایي ابو هریره زه هم په هغه مؤذنینو کې شامل وم چې هغه اعلانونه موږ په منا کې کول پوهېږئ یوم النحر همدا دا دی نؤذن بمنا موږ به اعلانونه کول په منا کې چې الله یحج بعد العام مشرک د سخت کال نه وروسته به مشرک حج له نه راځي بیت الله ته یوه ولا یطوف بالبیت عریان او څوک به طوافونه د بیت الله نه هم بربند نه کوي قال ابن حمید ابن عبد الرحمن ثم اردف رسول الله صلی الله علیه وسلم علیا بیا وروسته راولېږه نبي علیه الصلاة والسلام علي لره فامره ان یؤذن ببرات چې ته اعلان وکړه په برات باندې یعنی سورې برات ورته واوروه قال ابو هريره فاذن معنا علي زمونږ په معیت کې به اعلان کوو علي په اهل منا کې په ورځ د غټ اختر کې چې لا یحج بعد العام مشرک ولا یطوف بالبیت عریان باب الصلاة بغیر رداء بغیر د صادر نه سړی او دغه کولی شي مونځ که نه چې صادر نه وي الصلاة بغیر رداء قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثني ابن ابي الموالي عن محمد بن المنكدر قال دخلت على جابر بن عبد الله ويصلي في ثوب واحد وجابر بن عبد الله رضی الله عنه دا محمد ابن المکندر دا د شاګرد دی او جابر خو پیژنئ صحابي دی دی ورغی نو صحابي لګیا دی په یوه جامه کې مونځ کوي او ملتحفا به په ځان یې پکې راتاو کړی دی ورداؤه موضوع علی المخشب راغلی ولکه او صادر په مخشب باندې ایښی دی
په ګړوانج باندې فلمن صرفا کله چې سلام وګرځاو قال یا عبدالله دا کنیه د جابر وی موږ ورته وویل چې ای عبدالله اے د عبدالله پلاره تصلي ورداؤک موضوع ته په یو سادرګي کې مونځ کې په لنګ کې او سادرګي دې ایښی دی قال نعم او احببت ان يراني الجهال مثلكم دا ما د دې دپاره وکړو چې ما زه محبوبه ګڼم چې وویني ما لره ناپوهه خلک ستاسو په شان رأيت النبي صلی الله علیه وسلم یصلي کذا ځکه چې جابر وایي ما پیغمبر په خپل لیدلی دقسې مونځ کوو په یوه جامه کې باب ما یذکر فی الفخذ دا امام بخاری باب دی په دې کې هغه چې ذکر کیږي په باره د فخذ کې دوه قسمه روایت راغلي دي یو قسم روایت نه دا معلومیږي چې دا عورت دی او د انس ته روایت نه معلومیږي چې دا عورت نه دی پوهېږئ پرې باندې دا رون وقال انس حسر النبي صلی الله علیه وسلم ورګه منځ کې پاتې شو قال ابو عبدالله وای بخاری ويروى عن ابن عباس روایت د عبدالله زیر عباس نه هم راغلی او جرحد که جعفر په شان یو بل تن دی او محمد ابن جحش د نبی علیه الصلاۃ والسلام نه د ټولو روایت کړي چې الفخذ عورت فخذ عورت وقال انس وایي چې حسر النبي صلی الله علیه وسلم عن فخذه نبی علیه السلام خپل رون ښکاره کو قال ابو عبدالله وایي حدیث ته انس اسند دی که سند خبره کې نو د انس سند مضبوط دی او حدیث جرحت احوت دی ذکر جرحت په حدیث کې دی چې عورت دی نو دی کې احتیاط دی نو دی وجنا دا مې ځکه ویلي چې حدیث سند پر لحاظ د انس مضبوط دی خو احتیاط باندې بنا د جرحت او د عبدالله زیر عباس قول دا احوت دی دا ډیر په احتیاط باندې بنا دی او دا مې دې لپاره وکړه چې حتی نخرج من اختلافهم حتی چې موږ وضو د دې اختلافاتو نه وضو په دې باندې وقال ابو موسی غطى النبي صلی الله علیه وسلم رکبتیه وی نبی علیہ السلام خپل کونډۍ پټې کړې حين دخل عثمان دا عثمان نبی علیہ السلام ناست دی ارداس بخاری کې راشي ابو بکر صدیق راغی نبی علیہ السلام کوی کې خپې ښکته کړي دی یو غاړه باندې ناست ابو بکر صدیق راغی هغه هم ورسره خپې ښکته کړه عمر راغی خپې ښکته کړه بیا عثمان راغی او دا نیم طرف بند دی کوم چې پیغمبر خدا او ابوبکر صدیق او عمر دا نیم طرف پاتې دی نو راغی پر بل طرف کې کېناسته نو کېناسته خو څه کې چې کله هغه راغی نو د نبی علیه الصلاۃ والسلام خپې ښکارېدې او چې کله عثمان راغی نو زر یې هغه خپې پټې کړې نو چا ورته ویل چې که نه ولې د ابوبکر صدیق چې راغی عمر راغی تا خپې نه پټولي نو ویل هغه چا نه به حیا ونه کوم چې د الله تعالی په رښتې ته نه حیا کوي چې هغه حضرت عثمان دی تاسو په خپلو خطبو کې نه وایي چې د ټولو نه زیات حیاناک عثمان و پوهېږئ په دې باندې د هر یو خلیفه ځان له خطبه کې تاسو دغه وایي نو ده په باره کې دا خبره زوته وایي چې د ټولو نه زیات د حیا په لحاظ سره عثمان بن عفان رضی الله تعالی عنه نو ځکه دی وایي چې وای چې او خبره کوم دغه چې کوم دی حين دخل عثمان وقال زید بن ثابت انزل الله على رسوله وای زید زوی ثابت
چې زه نبی علیه السلام سره ناست یم د نبی علیه الصلاة والسلام دا پخیز زما په پخیز پروت دی وحی شروع شوه فثقلت علی ما باندې دونه سختی راله حتی خبت حتی زه ویرېدم ان ترز الپخذو چې زما دا رون مات نشي دا وحی دونه درنه شوه د رسول الله د خپې د وحی د وجې په ما دونه درنې شوې چې ما دقه دی په دغه مې مات شو نو دا بعضې روایاتونه دا ثابتېږي چې عورت دی د بعضو نه ثابتېږي چې نه دی حدثنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا إسماعيل بن عليا قال أخبرنا عبد العزيز بن صهيب عن أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم غزا خيبر أنس وايي رسول الله د خیبر غزا کوله فصلينا عندها منګه مونځ کو په نزد دې باندې صلاة الغداة بغلس د دې خیبر خواته منګه د سحر مونځ کو بغلسن په توره تیاره کې غلس اصل کې د ترګمۍ ته وایي چې د ورځې د سپین اجزا د شپې د تورو اجزاو سره ګډوډ شي ترګمي نو فرکبن نبی صلی الله علیه وسلم ورکبا ابو طلحه نبی علیہ السلام سور شو ابو طلحه هم سور شو وانا ردیف ابو طلحه او زه شاته سورما په ابو طلحه دا د مور خاوند دی نو فاجرا نبی الله روان شد الله پیغمبر یعنی روان شو مرکوب د پیغمبر فی زقاق خیبره په کوسو د خیبر کې و ان رکبتی لتمسو په خز نبی صلی الله علیه وسلم او زماره کونډی چې را د پیغمبر خوا د رون سره لګي د کوسی تنګي دي او دا ابو طلحه او رسول الله صلی الله علیه وسلم دا او خان دا سره روان دي نو زما دا کونډی چې د پیغمبر خدا دی رون سره لګي نو چې دا لګي داسې په دې ځای کې په دې کوڅه کې موږ روان یو نو دا داسې لګي بیا فی زقاق خیبر وان رکبتی لتمسو په خز النبي صلی الله علیه وسلم ثم حصر الازاره بیا نبی علیہ السلام دا لنګ درکو ان په خزه د خپل رون کله کله سړی ځانګړی یا دغه کوي نو نبی علیہ السلام داسې چلو کړه دغه د خپل رون نه لرې که ځکه چې دا انس خدا رای ده چې دا عورت نه دی حتی انی لانظر الی بیاض فخذ النبي صلی الله علیه وسلم حتی چې دی وایي ما وکتله هغه سپینوالي د پتون د پیغمبر خدا ته نو ما ورته کتل نو معنا دا شوه که دا عورت نه څنګه به پیغمبر خدا ښکاره کو او که دا عورت به ما به ورته څنګه کتلې فلما دخل القريه کله چې کړي د خیبر ته وردن نشو قال الله اکبر خیبت خیبرو الله ډیر لوی دی او وران شو چې کوم دی خیبر برباد شو انا اذا نزلنا على بساحه قوم فساح صباح المنذرين کله چې نازل شو منګه په ډاګه د یو قوم باندې نو ډیر بد دی سبا د یرولو شو قالها ثلاثه دا اواز نبی علیہ السلام درې ځله وکړه درې ځله وخرج القوم الى اعمالهم روت اليهود خپل کارونو ته پرې کوڅو کې را روان دي پټو ته ځي چې وی کاته وقال محمد الا محمد راغی قال عبد العزيز وقال بعض اصحابنا بعض مرګري زمونږ وایي چې محمد والخميس يعني الجيش محمد راغی پوج ور سره دی قال فاصبناه عنوه نو منګه اصبناهم منګه قبضه کو او فتح کو د خیبر لره عنوتن په قهر باندې په زور باندې دا عنوتن معنی قهرن دی ښه یو ګوره یو کلی دی چې په صلح فتح شي ماته ګورئ او یو کلی دی چې هغه په زور فتح شي هغې ته عنوتن وي نو ځکه دا وایي چې دا قسم ته موږ په زور باندې یو قسم له دا فتح کړو په جماعت سب یو نو راجمع شي چې کوم دی زنانه راجمع کړي ښځې راټولې کړي فجاء دهیه کلبي راغی
قال یا نبی الله اعطنی جاریه من السبیه، اے د الله پیغمبره راکه ماته یو وینځه د دې قیدیانو نه، دې قیدیانو کې یو ښځه ماته حواله کړه. فقال اذهب فخذ جاریه، زه لاړ شه یوه ځان له راولم. فاخذ صفیه بنت حیه، صفیه بیبي چې لور د حیه ده هغه لار په هغې لاس کېښوده ځان سره. فجاء رجل، یو سړی راغی نبی علیه السلام ته. قال یا نبی الله، د الله پیغمبره اعطیت دحیه صفیه بنت حیه، تا اله صفیه لور د حیه چې سید قریش و نذیر، چې د دوو قبیلو سرداره ده او د دوو قبیلو د سردار بیبي د لور ده او د دوو قبیلو د سردار چې کوم دی ښځه ده، ښځه وه، تا هغه ته دغه ته حواله کړه. لا تصلح الا لك، دا مناسب نه ده مګر ستا دپاره. قال ادعوه بها، هغه ویل دا دحیه کلبي سره د هغې نه راوغواړئ. فجاء بها، دغه راغې او صفیه بیبي یې راوسته. فلما نظر الیها النبي، کله ورته چې پیغمبر خدا وکتل، قال خذ جاریه من السبیه، دحیه ته ویل لاړ شه بله ځان له راوله د سبیه نه، غیرها د دې نه علاوه. او چې هغه ورته یې ویل چې هلته لاړ شه. او دا هم روایتو کې راځي، فتح الباري لیکلي دي چې دا هغه لاړه نو د دې د خاوند کنانه نوم و، د صفیې د پخواني خاوند چې بیا مړ شوی و، د هغه کنانه نوم و. نو د هغه خورې چې کومه دی دحیه کلبي ته ورکړه چې دی خفه نه شي چې ګینې ما یو ښځه راوسته او زما نه یې واپس کړه. نو د هغې د خاوند خورې وله ورکړه. فتح الباري لیکلي دي. قال فاعتقها النبي صلی الله علیه وسلم، نبی علیه السلام د آزاده کړه او تزوجها، نکاح یې پرې وتاړه. فقال له ثابت وایي چې یا ابا حمزه، اے انس ما اصدقها، نبی علیه السلام د دې څه مهر مقرر کړی؟ قال نفسها، مانا اعطاها نفسها اعتقها، دا نفس د دې چې کوم دی مهر دی، اعتقها آزاد یې کړه، وتزوجها حتی اذا کان بالطریق، حتی چې په لار کې را روانو او دا پاکه شوه نو جهزتها له، نو تیار کړه دې لره ام سلیم، ناوې کړه دې لره ام سلیم، د انس وایي د مامور. نو فاحدتها له، نبی علیہ السلام ته ورولېږله من اللیل، د شپې. نو فاصبح النبي صلی الله علیه وسلم عروسا، نو نبی علیہ السلام سوا که په داسې حالت کې چې واده کړی و. فقال من کان عنده شی، نبی علیہ السلام که چا سره څه شی فلیجیء به، را دې وړي. صحابو ته وایي که تاسو سره خوراک څښاک صحیح راټول کوي. وبسط نطعا، خورې که یو درستخان، نطع اصل کې غټې سرمنې ته وایي، هغې سرمن نه درستخانونه ساړول. فجعل الرجل، شروع شو خلک یجیء بتمر، څوک دغه راوړي قجوري راوړي، ویجعل الرجل یجیء بسمن، او بعضې خلک غوړي راوړي. او وقاله دی وایي واحسبه، ګمان کوم په ده باندې دی ویل چې قد ذکر السبیقه، او څوک ستوان راوړي. فحاسو حیسا، نو دا غوړي او قجوري او دا ستوان، دا درې واړه یو ځای کړه. نو غوړي غوړ دي، قجوري خوږې دي، او ستوان پکې د اوړه شو. نو چې دا درې واړه یو ځای کړه نو حیس حلوا ته تیاره شوه، حلوا. نو فکانت ولیمة رسول الله صلی الله علیه وسلم، دا د نبي علیه الصلاة والسلام ولیمه شوله. بس کمه کوی مې دا نن په دې ځای بس کو ښه.